بسم الله الرحمن الرحيم. مخکې هم دا وکړه چې مې په ټوله کې سالاري معلوم کړه، چې مثال په دې ټیبل کې اتلس ریکارډ دی، په دې ټوله کې څومره ټوټل سالاري ده، مکس څومره ده، مینی څومره ده. اوس راځو مثال ورته ویو چې یو فیلډ په حساب باندې یو فیلډ ورته اضافه کوو. په دې کې مثال موږ لرو چې د ادرس فیلډ دی، ادرس دلته که وګورو مثال دغه اتلس ریکارډ دی، دا ادرس دی. کولی شو موږ په ایج هم سموري کو او په نایم هم سموري کو. اوس نایم باندې خو ضرور نه، ځکه چې هر نوم ځانته نوم دی، او په ادرس باندې کولی شو یا لوکیشن باندې کولی شو. دلته راځو ورته لیکو چې مثال ادرس وروسته بلته ورته کامه ورکوي، ځکه چې هغه جدا فیلډ دی، دا جدا فیلډ دی. ورته چې فرام کسٹمرس په دې کې اوس ګروپ بای فنکشن ضرور دی، چې مثال دا موږ سنټیکس دی سنټیکس موږ دلته استعمال کړو چې موږ ته ریزلټ وښایي. راځو ورته چې ګروپ بای ادرس، ادرس هم ورته ولیکه د په دې ادرس فیلډ باندې اوس رن کوو. اوس وګورئ مثال کابل ټوټل سری دومره ده، او د کونړ دومره ده، لغمان دومره، ننګرهار دومره، په دغه شکل باندې. که ورته چې ماکس یعنی ماکزیمم سالری د دې راوخه مثال دلته وګوره، دا کرن کوم ده، دا خو سم شو. اوس ماکس خو ماکس ګوره 15000 په دغه شکل سره د ماکسیمم سالری ده. که موږ راشو ورته چې دغه مینیمم باندې بدل کا، مینیمم سالری مین. اوس راځو تاسو ګورئ هغه کم اندازه سالری چې ده په کابل کې دومره ده، په کونړ کې دومره ده، په دې نور ولایت کې په مختلف اشکال شکلونو دومره دومره ده کنه. یعنی اندازه فرق ماکس سم ده شینه مغالي په دې کې. اوس بیا راځو ورته چې کاونټ کا مثال سالری. اوس مثال په دې کې دلته موږ فیلډ ورک موږ کولی شو ادرس فیلډ نمبر کو، سالری فیلډ تیار پکې ده. اوس وایو چې کابل کې 15 نفره دي، او کونړ کې 100 نفره دي، یو امپلای دی، او په لغمان کې هم یو امپلای دی، ننګرهار کې هم یو شپږ امپلای دي، او په نورستان کې 15 امپلای دي. نو دا مثال د ګروپ بای فنکشن. تاسو کولای شئ چې مثال په نورو فیلډونو سره ګروپ کوي، په خپله ولرې پوزیشن ولرې جاب ټایټل ولرې، مثال ډیپارټمنټ باندې دا کوي ګروپ کوي، او مثال اول به سلیک کوئ دلته باید سلیک وي هغه فیلډ. کله تاسو ګروپ کوئ دلته باید سلیک وي فیلډ، که سلیک نه وي نو ګروپ تاسو ته خالي هغه لست به درته راولي. که زه دا لرې کوم د دېز نه، اوس ورته چې کاونټ رن، نو دلته ماته تنها لست راوړي، یا سم استعمال کوم یا بل استعمال کوم فورمولا استعمال کوم، تنها لست راوړي. بیا په دې باندې تاسو نه پوهېږئ چې مثال کم ده کم ده. باید دلته فیلډ تاسو استعمال کړئ چې مثال ادرس، دې ته متوجه اوسئ رن. نو دا په دې شکل دی، ته باید تاسو متوجه اوسئ چې فیلډ دلته تاسو اضافه کړئ. که چیرې مو دا ویډیو خوښه وي زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ، تاسو د نوې ویډیوګانو څخه باخبره اوسئ. ستاسو پیشنهادونه او انتقادونه مو سره د دې روزنیز کورس په کیفیت کې ډېره مرسته کوي. تاسو باید خپل پیشنهادونه او انتقادونه ما سره شریک کړئ، ترڅو د دې روزنیز کورس کیفیت لا پسې ښه شي.